شب یلدا یا شب چلا یو وشتم د دسمبر یا دو وشتم د دسمبر دا د ایران د تهذیب لاندې د لرغونی او پخوانی ایران د تهذیب لاندې چې کمی سیمې پاتې شوې دي نو الته د یلدا شپه یا شب یلدان منزل کیږي په ایران کې د افغانستان په ځینې سیمو کې دغسې په تاجکستان کې دغسې په ازبکستان کې په آذربایجان کې په عراق په ځینې سیمو کې د شام په ځینې سیمو کې شب یلدا نمانځل کیږي او شب یلدا یا شب چلا یا دغه د رڼا شپه چې کوم ده د دې شاته پس منظر چې ما ولوستو نو هغه د قبل مسیح د زمانې نه د دریوش د زمانې نه دا دریوش کبیر دا 502 قبل مسیح کې دا په ایرانی کلینډر کې دا شپه شامل شوې ده نو د دې مطلب دا دی چې دا تقریبا د 2.5 زره کالونه دا منزل کیږي په دې سیمه باندې په دې سیمه مطلب هغه سیمې چې هغه برای راس یا د ډیر وخت دپاره د ایرانی تهذیب د اثر لاندې پاتې شوې دي یعنی موجوده ایران پرشیا چې کوم ده دغسې آذربایجان تاجکستان افغانستان عراق ځینې سیمې نو په دې سیمو کې دا نمانځل کیږي او دا د دې مطلب چې کوم دی نو د یلدا شپه یعنی د رڼا د پیدا وخت شپه د رڼا د زیږون شپه د رڼا د پیدا کېدو شپه دا د کال د ټولو نه اوږده شپه او د دې نه وروسته چونکې نور سایکل پوره کیږي یا یعنی ورځې بیرته په اوږدېدو باندې شي ورځې بیرته رڼا زیاته شي یعنی تیاره کمېدو ته شي بیا اوس د اوسه پورې یا د نن ورځه پورې چې د رڼا کمه ده یعنی په 24 ګنټو کې په 24 ساعتونو کې رڼا کمه ده او تیاره چې ده نو هغه سیوا ده یعنی شپې اوږدې دي خو اوس به د سبا نه یا بل سبا نه به د ورځې اوږدېدل شروع شي یعنی د رڼا سیوا کېدل به شروع شي او د شپې یا د تیارې کمېدل به شروع شي نو دا د ایرانی تهذیب کې هم دغه د رڼا د زیږون شپه ده ځکه چې ټول نه اوږده شپه ختمه شي او اوږدې ورځې بیرته شروع شي یا د رڼا ورځې شروع شي یا رڼا شروع شي چې په هغې کې بنده کار هم ډېر کولی شي په هغې کې د فصلونو د پټو د مال حال خدمت هم ډېر کې په اسانۍ سره کیږي دیاړي مزدوري هم پکې سیوا شي په اوړي کې بیا سفر هم اسانی دغسې پخوا خو یخنیانې چې کوم وي نو د خلکو دپاره ډېر زیات مشکل دا و چې کپړې پیزار دغسې د ژوند سهولتونه نه وو یا د ځان ګرم ساتلو نو په ژمي کې پخوا ډېر زیات مشکل و په دې سیمو کې بلکې دنیا په هر سیمه کې به په ژمي کې ډېر مشکل و نو دا شپه شب یلدا یا د اختر یا دا کوم اکټیویټي چې دا یا دا سلیبریشن چې دی نو دا رڼا زیږون دپاره یو ویلکم دی هرکلی دی چې دا نمانځل کیږي په دې شپه باندې دغه خلک په افغانستان کې په ایران کې په ازبکستان تاجکستان آذربایجان او دغه سیمو کې خواږه ټوله شپه ویښ وي قیسې کوي دعاګانې کوي خواږه خوري په یو بل میلمستیاګانې کوي خورلڼې رابلي خلکو کره ځي راځي دغه شپه باندې یو ځای ملګري یاران دوستان بنډارونه کوي دعاګانې کوي ټپې سندرې لوبې بګتۍ وي او د دې تر څنګ د حافظ او شیرازي او دغسې نور چې کوم د فارسي شاعران دي د هغې په کتابونو باندې پالونه وباسي نو دا ټول د دې شپې خواړه دسترخوان تیاروي دغسې وچې میوې ټوله شپه خوري نو دا د شب یلدا شپه یا شب یلدا ده یعنې د یلدا شپه ده د رڼا د زیږون شپه ده چې په دې ورځ باندې دی تمه لري چې دی یو نوی کال شروع کیږي د رڼا وخت شروع کیږي رڼا شروع کیږي د رڼا اوږدوالی شروع کیږي تیارې کمیږي نو دا یو ویلکمنګ غوندې نایټ دی چې په 21 یا 22 د دسمبر باندې د ایرانی سلطنت لاندې یا د ایرانی تهذیب او اثر لاندې هیوادونو سیمو کې نمانځل کیږي تاسو ټولو ته شب یلدا مبارک شه او بهرحال دا روایتي موسمي او دغسې موسمي تهوارونه دي لنډه ده که مذهبي بڼه کوي هم نو په الحال دا ثابته ده او دا ښکاره ده جوته ده چې دا موسمي تهوارونه دي او د نوي وخت لپاره د یو ښه تاثر او ښه مستقبل یو خوب په دې کې لیدل شي نو موږ هم د ښه راتلونکي دپاره خوب وینو او دعا کوو چې راتلونکی کال دغه د رڼا ورځې زموږ ټولو دپاره د رڼا امن او سکون باعث وګرځي یو ځل بیا ستاسو ته ټولو مننه او یو ځل بیا مبارکي کور مو ودان.